السلام علیکم خوږو کتونکو، زه تاسو ته ویلکم کوم د فوټوشاپ په یو نوي کلاس کې. او په نننۍ ویډیو کې به مونږ د فوټوشاپ کم کلون ټول چې دی دا به مونږ ګورو، دا به مونږ ډسکس کوو چې د دې سره مونږ څه کولی شو. دا هم زمونږ سره د پیج ټول او د سپوټ هیلینګ برش ټول په شان دی. صحیح شو، خو فرق صرف دا دی چې هغه ټول کې موږ سره د بیک گراوند کلر او د هغه ټیکسچر کلر چې کوم دی دا کوم ځای به چې موږ کاپي کولو دا هغه ځای د دوانو کلرونه به زموږ سره سیم شو، کمباین به شو د هغې سره، مطلب کوم میچنګ کلر چې جوړېدو نو هغه به زموږ سره هلته کې راغی. خو دې کې دغه شان نه کېږي، دا چې څنګه ځای موږ سلیکټ کړی هم هغه شان دی به دا راخلي او د بل ځای کې به موږ سره کلون کوي. صحیح شو، مطلب ډوپلیکیټ پتې جوړوي. صحیح ده. نو زه به دلته کې اولنی یو کلون به زه راوالم د سپوټ هیلینګ برش ټول په شانتې. دلته کې هم زمونږ سره به مونږ سورس ډیفاین کوو او هماغه زړه طریقه ده، په آلټ به پریس کو او مونږ به کلیک وکړو. صحیح شو. نو ما دلته کې کلیک ووالو او دا ټری چې کوم دی دا ما سلیکټ کا. اوس تاسو وګورئ چې زه دا برش کوم ځای ته وړم هلته کې ما سره دا ټری راځي. نو چې زه کله دلته کلیک وهم نو دلته هم دا ټری راغه، دې ځای کې هم راغه. صحیح شو. دا بیسیکلی دا ټری زموږ سره کاپي کوي او دلته کې لګوي. خو که زه چېرته کلیک ونیسم او دا شان راځم نو مخې ته چې څه راځي دا به هغه هم زموږ سره هغه شانتې مخې ته راولي. صحیح شو. دا مونږ سره صرف هغه ځای کاپي کېږي کوم ځای چې مونږ سلیکټ کړو. کله چې مونږ برش کلیک نسلی او مخې ته راځو نو دا زموږ سره هماغه مخې ته چې د هغې سره راځي نو هغه هم مونږ سره کاپي کوي او لکې سټپ بای سټپ مونږ سره لګوي. نو کنټرول زیډ به زه ووهم دا به زه اخوا کړم. صحیح شو. او اوس به زه دلته کې تاسو ته د دې یو څو فنکشنز وښیم، ایکسټرا فنکشنز. دلته کې تاسو کتلی شئ دا مونږ سره یو اپشن دی، کلون سورس پینل دی ته مونږ وایو. صحیح شو. نو دلته تاسو کتلی شئ مونږ سره د تقریبا 4-5 سټیمپونه دي مونږ سره. صحیح شو. یو کې ما دا سورس ډیفاین کړی دی او که زه وغواړم نو زه بل سورس هم ډیفاین کولی شم. دویم ما سلیکټ کو او دې ځای نه به زه دا یو ټری راوالم. صحیح شو. او په دریم کې به زه د دې ځای نه به دا یو ټری راوالم. دغه شان دا 15 وړه سټیمپس مونږ استعمالولی شو خپل د نیډ مطابق. نو که زه چېرته په دې کلیک کوم او دلته کې زه کلیک وهم نو ما سره دا یو ټری راغه. که په دې کلیک وهم او بیا دلته کې کلیک کوم نو ما سره دا دویم نمبر ټری کوم چې ما دې ځای نه راغستی و هغه راغه. او که په دې دریم نمبر باندې کلیک کوم او بیا دلته کلیک کوم نو ما سره دا یو ټری راغه. صحیح شو. دا ټولز مونږ د خپل نیډ مطابق استعمالولی شو. کوم چې کې زموږ نیډ یې مونږ ډېر کلونز راغستی شو، کوم ځای کې چې نه وي نو هلته مونږ په یو باندې هم کار چلولی شو. په دې کې بیا زموږ سره دا 2 فنکشنز دي. دا یو زموږ سره بیسیکلی دی چې میرر کي زموږ سره یو څیز، لکه دا اوس زموږ سره که یو څیز لیفټ دی نو هغه رایټ ته کي. لکه دا زموږ سره یو کلون دی. صحیح شو. دا ما دلته کې دا سورس سلیکټ کړی دی. که زه دا آن کم دا ما سره رایټ ته راشي. لکه تاسو کتلی شئ چې دا زموږ سره د الټه کوبي ښي. لکه څنګه چې مونږ شیشې ته مخامخ ودرېږو نو مونږ ته اپوزټ ښکاري یو څیز، هغه شان دلته کې دا اپوزټ شو. او دا دویم نمبر چې دا ورټیکلي اپوزټ شي. لکه چې ځمکه او اسمان نو مونږ اسمان ځمکې ته وخیږو او ځمکه اسمان ته کو، دغه شان دی. صحیح شو. بیخي اپوزټ کو لکه تاسو کتلی شئ داسې دا د دې الټه دلته کې مونږ سره راغلي وي چې نشانده شو. صحیح شو. نو دغه زموږ سره کلون سټیمپ ټولو او دونه خاص ښه پکې نشته، سپیشل نور دې کې څه نشته. څنګه چې مونږ په پیج ټول باندې کار کوو دغه شان مونږ په کلون ټول باندې هم کولی شو. او نور هغه د برش ټول پراپرټیز دې کې هم مونږ استعمالولی شو. د برش دی او دغه شان هارډنس وغیره دې نه مونږ سیټ کولی شو، کوم چې مونږ هلته کې سیټ کړي. برش ټول په دې وجه ما تاسو ته مخکې ښوولی چې بیا تاسو ته وروسته په دې نورو ټولز کې هغه پراپرټیز راځي نو په هغې کې تاسو ته بیا څه ګران نه وي. صحیح شو. نو ملاویږو په نوي ویډیو کې. تر هغې پورې خپل خیال ساتئ. د الله په امان.